السلام علیکم نن بز تاسو ته خیمه چې دا یوټیوب نه تاسو ویډیو څنګه ډایرکټ را ډاونلوډ کوی با په دې ویډیو کې به تاسو استکه چې دا یوټیوب نه څنګه ویډیو زمو سره دا یو ویډیو دا دې کې دا شیر لیکل دی دا به کلیک کړئ شیر موالو دی کی با لاندې راشي دا ویډمیټ دی دا پارا ویډمیټ اپ پکار دی دا به کلیک کړئ باندې مې تاسو کلیک کو دا ویډیو به ډایرک راشي دلته او دلته به تاسو ته دا راشي چې په ایم پی 3 کې ایم پی 3 یا ایچ ڈی کې تاسو را ډاونلوډ کوئ بیا به دا ډاونلوډ دی دا به تاسو کلیک کړئ دا ستاسو دغه ته را سټارټ شو موبایل ته دا ډایرکټ را ډاونلوډ کیږي دا د آسانۍ دپاره دی چې په ویډمیټ کې هم داسې کیږي کلیک کیږي خو د یوټیوب نه دا ډایرکټ ستاسو کومه ویډیو ډایرکټ خوښه شي او په دې باندې تاسو ډایرکټ را ډاونلوډ کولی شئ که ستاسو دا ویډیو خوښ شوی نو سبسکرایب کړئ.